बिल्कुल जी यो जल बिया नन द 14 अगस्त पौरस बांधी द पारळई द डहारी चिक कम पागे बांधी ओ बल हादी सराला चूंकि पदे रोड बांधी डेर ज्यात स्पीड की गीता सो हादी से अजे तबूजू द दो मोटरो मा बेंच कम हादी सरा गली दा पागे की जिदे ओ ले की गीदा चिप दो कसान चिले सीरियस सीरियस की ज्वलटी दा नो तास पदा खयो दा सूरत हाल दा मनाजिर वाकिया जी दा द चा गलती वा संग्रह प्रॉपर पुलिस जी हम दे तरह रसीद ली थी इन्वेस्टिगेशन न बाद ब पता लगी कि सूरत हाल दे दा हदीसे जी कमरा ला नो दाद बमो मोटर कार जी दी आगे दी चूंकि नंद 14 अगस्त पर रजदा दल तक पदे रोड बांधी बेशमार वाकियात जी दी आगा रिपोर्ट की दादा सुबह रही था कम हदीसे जी ना दादवा गाड़ी चाहिए वो चीदे नो दसात नो तो बल स्वात अलख तरात लो और दा हदीसे जी दा दा उस्ताद तरीन चीदे दा मखी तराला ताजु का दन नगो रही हदीसे दा जोर दुम रसे वाओ चीदन न पैजार और दे गाड़ी ची कम ड्राइवरो न दागा चीदे खोत चीदे डेर ज्यात नुकसान रसे दले दे वो लेकी की दा चिद्व कसान डेर ज्यात सीरियस थी पदे हदीसे अखकार शवी दी او دا بل گاڑی چې کم دینو پدی کې کم تنان چې و هغه معمولی زخمیان دی ولې چې دغه گاڑی کې هیر بیگ ول او دا هیر بیگ چې کله وډه زیدل نو د دې د سټیرینګ هیر بیگ او ورسره دا بل کم ډرایور سایډ هیر بیگ چې دی نو دا وډه زیدل د دې د وجنه دا کسان چې دی معمولی زخمیان دي چونکې د هیر بیگ هغه کم ټچ و هغه محسوس شوی دی خو دې هم دونه زور اخیستی چې د دې سټیرینګ چې دی هغه بهر ته راوتی دی د دې تاسو دا اندازه لګولی شئ چې دا حادثه چې کومه ده په پارړۍ ډډهر روډ باندې کومه مخې ته راله نو په دې کې چې دي دوه کسان چې کم شدید زخمیان دي او دې ګاډي کم کسان چې دي کم تنان چې دي نو هغه معمولی نویت زخمیان دي بیګا چې دی هم په دې روډ باندې دوه الکان چې دي په هغه کې یو چې دی وفات شو بیا د موټر سایکل حادثې نه بعد نو دې روډ بېشماره حادثې راځي د دې مین پراپر وجه څه ده پدی کې ٹریفک پولیس ولی ناکام دی او پدی کې داسې یو سترانګ قانون تر اوسه پوری ولی نه دی جوړ شوی چې پدی روډ کم سپیډ کیږي چې داغه روکتام وشي یا دی ته سپیډ بریکر شي دی هغه پدی روډ ولې کې یاد دغه کم سپیډ چې کیږي د دې خلاف یو قانون مخې تراشي نو پدی کې چې دی نو کوشش وکاو چې د دې د پولیسو سربراه سره هم پدی باندې خبره وکړو چې عادل تک هم حادثات تی چې پدی کې کم سی کم کیمرا شي ته جمعې پورس شیدې پولیس پدی روډ باندې بشمار اپریشن پدی وجه کوي چې دلته کم عمره موټر سایکلان چې دی هغه ډیر زیات سپیډ کوي او دغه سپیډ لا عمل چې دی مختلف حادثات مخې ترازی دا وخت ګڼه ګڼه دا 14 اگست دی د میوزیک چې دی پروګرامونه هم منعقد شوی دي سپیډ هم کیږي نو زما ډرایورانو ته درخواست دی چې سپیډ مکوې دا تاسو ګورئ پدی سوزکو کې سواره تنا چې کم دي هغه د دې میوزیک سره دومره پرجوش دي چې اکثر بریک ولګي نو دوی خطر ارتاو شي نو دا حادثه چې کومه مخې ته راله نو دا یقینا موږ تاسو ته تازه ترین صورتحال د دې حادثې خیو مسؤل بچاله راکړئ اجازه د الله پامان.